قربانی متعلق خبر استاسو په مخ کې عرض کول. قربانی په امت مسلمه کې د قدیم نا را روانه ده او مسلمانان کوي. عزیزانو دا بیان الله پاک کړه دے جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې ابراهیم علیه السلام چې دا ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر، هر یو پیغمبر د خپل وخت سره قسم امتحاناتونه تیر شوه، ځکه چې د الله پاک نظام د دنیا داسې دی چې څومره مقربین مخلوق تیر دی، نو هغه کې هیڅ کس چې دی الله به امتحان نه دی پرې. دې کې یو دراز خبر ادا ده چې الله پاک امتحانات په مقربین ولی کړی. خدای ته خدا پته و چې دا پیغمبر یا دا نیک بزرگ په دې امتحان کې کامیابیږي به، نو چې الله ته پته و چې دې په کامیابیږي نه بیا امتحان په کولو ولی. په دې خبرو پوهیږئ؟ ګرمي خو ډېره ده او مونږه ټول که خیال وکړئ اف تف کوو چې ګرمي ده، او که د قیامت ګرمي مولی ده نو تاسو به دې ګرمۍ متعلق دا تصور وکئ چې مونږ په جنت کې زمونږ یو استاد و، هغه به هغه زمانه کې خدا پکی مکی نه و، نو که چا طالب به ورته پکې والو نو نه به پرېښو چې ما ته پکې مو وهي او دا خولې به پرې روانې وي او درس به کولو. نو مونږ ورته جی تاسو خولې درنه بیږي؟ هغه وی بچیا زما شپه او ورځ تصور چې دی د قیامت ګرمۍ دی، نو دا ګرمي ما ته اډو محسوس کیږي نه. نو دې وجې نه عرض داو چې ګرمي دا خو لږ په خبره ځان پوهوئ. سوال دا دی چې په مقربینو باندې الله امتحان کولو ولې؟ ځکه چې الله ته دا پته و چې دا مقرب چې دی دا به په دې امتحان کې کامیابیږي، نو بیا یې په امتحان ولې کول؟ علما لیکي چې امتحان کې دو غرض ہے. یو غرض دائی چې ممتحن امتحان دې د پاره علی چې د مخ کې سړی حال ورته معلوم نه، نو په امتحان اغستو داغه حال معلوم کی او داغه مناسب نمبر بیا ولا ورکی. یو غرض پکې دای چې ممتحن ته دا پته ای چې دا سړی پاس دی، بیا هم د دنیا په مخ کې ته امتحان دې د پاروالی چې داغه د قابلیت تشهیر نورو خلقو ته وکي، خلقو ته وخی چې دا وګوره دام ستاسو غوندې انسان دی، دې په امتحان کې پاس شو او تاسو ناکام ولی شو. نو مقربینو باندې د امتحان غرض د الله پاک چې و هغه داو چې دنیا ته به خودل چې دا وګوره پیغمبر دی او ما ورته وی چې زوی حلال کا، نو زما د مرزا او د رضا د پاره په زوی حلالولم صرفاو نکړه. تاسو خیال لرئ؟ نو دا الله امتحانات په مقربینو دا نتیجه مد نظر بکیده چې دنیا ته پته ولګي چې دغه خدای د رضا او د مرضا د پاره پیغمبرانو په اس قربانه صرف نه ده. ګوره ذکریا علیہ السلام پس قوم راغه ویلی وجنو دی، نو ذکریا علیہ السلام منډه کړه
چې منډه کړه نو یو ونې له ورغه او د ونې نه پناه وغوښته. نو دا ونې دا تنه چې دا ورته سیرې شوه او دې دننه نه ایستو بیا یو ځای. نو دا قوم چې ورپسې نو دوی په ونې اره کېښوه چې اره یې پې کېښوه نو ذکریا علیه السلام ته په ونه کې دننه خدای پاک ووی چې زما په موجودګۍ کې تا څنګه د ونې نه پناه وغوښته. پناه ورکوونکی خو زه یم، نو زما موجودګۍ کې تا د ونې نه پناه وغوښته. که دې غږ وکړو نو د پیغمبرۍ د لیست نه به دې نامه وباسم. نو اره یې پې کېښوه او د ونې تنه یې چې اورېبله ذکریا علیه السلام یې په منځ کې په دوه ځایه ګپه کړي. په دغه ورځ باندې بني اسرائیلو او یا پیغمبران قتل کړي. عزیزانو کله کله دسی وشي. یوسف علیہ السلام زلیخی په جیل کې اچولې چې په جیل کې اچولې او جیل کې یوسف علیہ السلام سره دا علم و چې د خوبونو تعبیر به ول ډېر ښه ورتلو. نو د یو سړي خوب ولیدو چې زما په سر باندې روټۍ زه اچومه او مارغانې تختی. بل سړي خوب ولیدو چې زه د شرابو ګلاسونه تیاروم او بادشاہ ته پیش کوم. نو یوسف علیہ السلام نه دا تعبیر پوښتنه وکړه. یوسف علیہ السلام هغه د سر روټۍ اچولو والا ته وویل چې ته به سبا پانسي کېږي. سبا له دغه آډر وشو هغه پانسي شو. شرابو ګلاسونو پیش کولو والا ته وویل چې ستا د خوب تعبیر دا دی چې ته به سبا رها شي آزاد بشي او د بادشاہ سره به هم په دې ډیوټۍ کې ولګي. خو یو مهرباني وکړه چې څه وخت کې بادشاہ سره په ډیوټۍ کې ولګي نو لږ زما شپارس ورته وکړه چې داسې په جیل کې یو یوسف نامه ده که هغه د جیل نه بری کړو نو ښه وي. لږ زما شپارس ورته. الله پاک ویلي یوسف علیہ السلام ته چې ښه زلیخی په 2 کوټو کې گیر کړی وي، په 2 کوټو کې، او درته وی چې څنګه چل کې. نو په هغه وخت کې چې اسمان ته وکته او زما امداد دی وغوښته نو د 2 واړو کوټو کلفونه مې مات کړه او دروازې مې درته لرې کړې او ته مې تخلاص کړې. اوس په یو کوټه کې ګیرې نو د قیدي ته دې وویل چې زما شپارس بادشاہ ته وکړه ښه ده نه به وځې. اوس نو سبا له ورپسې آډر یوسف علیہ السلام پسې راغی جیل ته چې ستا قید چې دی هغه 12 کاله شو. تاسو خیال را نو عرض مې دا و چې د مقربینو دومره غوندې ادا چې دا هغه هم الله نه برداشت کوي. دومره چې ستا اړه کې بغیر زمانه بل څوک راغو ولی لکه دې بل څوک ولی راغو یم خو زه چې دار چاپړه کې به مولانا روم وای کړ وای بخدا کسی نہ امرا بخدا کسی نہ امرا بشگاف جان بیرون کن کہ درون خانہ تو دیگر چیکار دارد بخدا کسی نہ امرا بشگاف جان بیرون کن کہ درون خانہ تو دیگر چیکار دارد په خدای قسم سینه مې وشلوا زړه مې بار راو باسا بیا مې زړه سیرې کا
د نن د زړه نقطه چې د پاغې کې وګوره اے الله زما زړه خو ستا کور دی نو ستا کور کې د بل چا سکار دی چې ورته دننه راشي وګوره یو عقلی مثال وایم چې تاسو په ښه پوه شئ تاسو ټولو ښځې خو کړي دي که ها چا چې ښځه کړي لاس اوچت کوي لاس اوچت کوي تاسو نه کړي او سور رومال والا تا واده نه دی کړی دی پکې داسې وکړه چې یو هم کړې ده یو دوه نه خو ښځې م کړي دي که نه یو پکې داسې کوي خدای دې خوار نه کب دا یوه په دې ملک کې ساتلم د خدای قهر شکر وباسئ چې یو هم ده یو هم امبر سره یې میخه ساتل دي یو سړي ته مې وی هلکه ښځه د یو ده که دوه دي ویل د یو نه په اور کې پروت یم ته یې لا دوه کې راته ښځه م کړې ده نو ښځه ستا ښځه ده ستا ښځه ستا ښځه ده او ته د هغې خاوند که ته کور ته راغلې او دې ښځې سره د پردی سړی ناست نو برداشت به یې کوي ټول وایي برداشت به یې کوي او که دا ښځه د کور ته راغله او تا سره پردی ښځه ناسته وه نو ستا ښځه به برداشت کړي په ټکي به درنه وتښتي که نه تاسو خیال راغی ستا ښځه ستا کور ته پکې پردی سړی نشي برداشت کولی نو ستا زړه دا خدای جوړ کړی دی دپاره دی چې دا به زما کوري په دې کې به زه یم بل څوک به پکې نه وي نو چې تا په دې زړه کې بل څوک نه ایسته نو خدای به برداشت کړي نو مولانا روم وایي بخدا کے سینہ امرا بخدا کے سینہ امرا بشگاف جان بیرون کن کہ درون خانہ تو دیگر چیکار دارد ستا پکور کی اے اللہ دا بل چا سکار دے چی دنن راشی یو عاشق تا چاہوئے چی دا ستا دا یار تصویر دے وائے اگر دل زما دا یار تصویر فوٹو دے وی چی آو هغه ورته وایي چې زه د یار فوټو نه الم زه د یار فوټو نه الم ویلې ولې ویل دل کے آئینے میں ہے تصویر یار دل کے آئینے میں ہے تصویر یار जब जरा गर्दन झुकाई देख ली फोटोन सको दिल के आईने में है तस्वीर यार खुदा कसम जद जड़ पे शीशा के यार तस्वीर गर्जो कलम चढ़ूशी जब जरा गर्दन झुकाई देख ली चिल्लक सर्किट के मसवे गुरम पड़े तासो ख्याल रहा खुदा कसम په خدای قسم چې دغه خدای چې ستا زړه د کور په کار دی دغه خدای چې تا ته د دنه سیوا په بل چا مینتوب نه دی په کار په خدای قسم چې دغه خدای په دې دنیا کې دې بندگانو ته خپل ځان ښودلی منئ دا په دې دنیا کې دغه خدای دې بندگانو ته ځان ښودلی د امام ابو حنیفه بیان باختر نه پس بیا شروع کی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو کم سلزله خدای په خوب کې لیدل یو کم سلزله مولانا نصیر الدین غرغشتوی په ژوند خدای ته پیش شوی او ورته وی چې نصیر الدین دا په توحید کې رسالت تالی کړی دا وی چې یا الله مالی کړي وزا تا چې زما په توحید کې رساله لیکلې ده ما درته ارڅ معاف کړه په دې دنیا کې دا اوس زمونږ د لیدو خبرې دي
او زمونږ دا اورېدو خبرې. نو زما عرض داو چې عاشق ورته وایي چې دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں زلف کے پابند کو زنجیر کی حاجت نہیں. لکه دې تصور وی د تصویر سے حاجت ہے اور زلف کے پابند کو زنجیر کی حاجت نہیں. اس خو معاملہ برعکس تھا د بت پرسته او د فوټوګرافرای زمانہ دا ټول ملک بت پرستی ټول ملک تباش غرق کم ملک ته چې زمونږ پرایم منسٹر روانه دا غزه د ډسټریکټ کونسل چیرمنان په اخبار کې لو اشتهار ورکړي نو خپل فوټو ور سره ورکړي چې زه د باغړو د اوس دایمه او دار روانه د زبې استقبال خوشحالی کی چې زما خزه سره فوټو راشي. عزیزانو واوره او په کولاو غوګونو واوره مرګ مونږ ټولو د پاره مقدر دی مونږ بمړ کی کم خدای چې د شپې په 12 بجې په ایران کې ټول ایران تبا کولیش په یو منټ کې په یو منټ کې یو نیم لک خلق د ملبول اندې راوست یو نیم لک خلق او په یو منټ کې 2 لک خلق زخمیان په هسپتالونو کې سم ترننه پورې د ملبل اندې لاشونه روزي لګیا هغه ایران چې دنیا ته پی دنیا ته به چیلنج کولو امریکا باندې به چیلنج کولو چې ما سره ډغره وای نن هغه ایران باندې داسې حالت راغو چې امریکای ورته پیشکش وکړو چې امداد درکم امداد درکم هغه عراق چې ایران ور سره ډغره والے هغه عراق ورته پیشکش وکړو چې امداد درکم دی ویل نور سمرا کوي خالی بولډوزر راولېږي د مړو د لاسه تباشو چې دا مړی کندې وکنو دا مړی وروغورځو ترننه پورې د ایران مړی لا خخ نه دي پامبارونو په سرکونو پراته نو کم خدای چې په یو منټ کې د ایران دا حال کولې شي دا غ ایران سرحد تا سره لګېدلې ده په کوټه باندې نو هغه خدای اگر رګونه دلتم راخ کې شي او ستا په خبر او لاهور او کراچي او کوټم زیرو زبر کولې شي کني نن ستا د پاکستان عیاشي انتها ته ورسېدا ترو ټول ملک د خدای نه باغی دی ټول ملک باغی توپ څه ته وایي باغی توپ دې ته نه وایي چې سړی ټوپونه وایي باغی توپ دې ته وایي چې ښځې بربنډې ګرځي ټوله ورځ لوڼی بربنډې ګرځي فحش فلمونه شپه او ورځ ګوري شراب سکي زنا کوي بغلا صرفه نه کوي پر رشوت صرفه نه کوي انسانی درد پړ کې نه چې هسپتال ته ورشي د سپي عمره نظر درته نه کوي دا د خدای نه ټول د بغاوت اسباب دي نو ټول ملک د خدای نه باغی دي که دفتر ولا ورشي ټول دفتر خدای نه باغی دي تا ته په دې نظر نه ګوري چې دا محتاج راغلی دی د احتیاج لري کول پکار په دې نظر تا ته نه ګوري بابو صاحب لکه ورشي بابو صاحب سلام علیکم لاندې داسې ګوري څه چل دی صاحب سر صاحب میټینګ کې دی دال تبا کئی دسی کنه دا بابوان افسر لچلا بو خدای دې داغي بلا نه ساته اسپتال لکه ورلې سره سترګاو دولت ته نو مریض بدی د سپی پشان پروت د سپی پشان کوم وینو کې چې اکسیډنټ شوی
هغه وینې به په 3 ورځې پس هم ګورې چې پرتې به نو زما عزیزانو وزیرانو لکه ورلې وزیرانو لا عام وزګار ندی صاحب په میټینګ کې د زکدایا تابات بنگلې شروع کړی دي تابات بنگلې شروع کړی دي جی دا چا ویلي دي چا ویلي ما ته پته ده په سترګو درته وښیم چا ویلي څه ته وایي نو زما عزیزانو عرض دا و چې انساني درد او همدردي دا مونږ نه ووته نو ترو او ټول ملک د خدای نه باغی دی چې باغی دی نو د ګړچ انتظار کوئ چې هر کله یو ګړچ خدای دله درکړو اوس ما خو خپله نه دي کتلي خو خلق راته وایي چې د ټي وي باندې د هغې فوټوان راځي دا ښځې دا چل کوي هاي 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 دغسې به ستاسو ښځې کوي هاي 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 تماشې به د ځان نو زمونږ خو نور وس نه رس حکومت ته خدای نه باغي دی خدای نه باغي په دې چې هر ملک چې آزاد شي خپل قانون باندې عمل کوي هر ملک چې آزاد شي دغه خپل قانون ته 240 کال وشو چې آزاد دي ستا تر ننه پورې قانون د انګریز ساتلی دی ته د خدای نه باغي کنه یا شریعت بل دی په سینټ پاس کوټ په اسمبلی ته به پیش کوي په اسمبلی کې اور ولګه چې ټول وسوځي پیش کول څه معنا اسمبلی دی وای چې راوړی بس پاس ته کنه نو اوس به پیش کیږي او دا ستا د ملک د اسمبلی ممبران به پکې وجه راو باسی نجی دی مخکلاس ندی پریکول پکار او دا ظلم دی زناکار ندی سنگسارول پکار جی دا ظلم دی زناکار ځکه ندی سنگسارول به دا سور بچی ټول زناکار دی کنه دا خو کت راغ اول په دوی حاوی کی ټول زناکار او شرابیان او غلا او ډاکوان ته وایه په ایمان چې دی به یو ژوندی پاتې شي چې شری نظام په دې ملک کې راشي یو ته به وګورې دا بونډي لاسونه هلکه دا نواب صاحب د چا لاس غوڅ کړ د نواب کور وران شو دا لوی ظالم و غل بېایمانه اخبار کې به راشي صاحب پولیس والا او پلانې شی ونیو هیرو یې ونیوه دا یې ونیوه دا یې ونیوه څه یې ونیوه په دې 10 کاله کې واورېده چېرته چې 2 لکه مړي وشو چېرته یو پانسي شو واورېده یو یې پانسي نه کیس دی او بیلیبل دی او نان بیلیبل دی او مجسټریټ سره دی او جج سره دی او هائی کورټ کې دی او سپریم کورټ کې دی او اپیل دی او رحم درخواست دی او غړندۍ راغړتۍ راغړتۍ چې غړپ حکومت په بدل شي بل حکومت اعلان وکړي چې ټول پانسي والا مې معاف کړه معاف نو عزیزانو دغسې به مونږ د سپي په مرګ زمونږ مرګ به د سپي مرګ مونږ ته به د سړیتوب مرګ هم نه نصیب دغسې به مرداري ځکه چې د ملک مونږ تصورات غلط دي ارادې هم پلیتې دي ارادې هم خرابې دي نو الله پاک را باندې په قسمه قسم رنګونو کې عذاب نازل کړي قسمه قسم قربانی واجب دوار شي کنه واجب دواله میخه پسوده میخه 9000 لزره یو لزره هلګه ګډان پسود جی شپږیش سو یو پیشوګه غوندې به روان کړي پیشوګه پسوده شپږیش سو آیو ته مې سلور زره وای نو بیا بل غوندې خدای څه پیجندلی چې دا ظلم کې خو یو سل اتیا سل روپۍ پکې وګټه چې په زر دې اغستې دی وایي قسم دی چې په زر مې اغستې 1100 راکړه چې خلاص شي د قهر نه نو ټوله ورځ یې ګرځوي که
اګډم روان کړي او د دم د دې سومبای نه بمبا روانې د خلو دا خدای پیجندلې قوم اډو په یو قربانۍ کتاب دې سرو کې او لزر او غټلې کور دې وران شه په لزر خو کال نه تیریږي کنه نو هر سره په خپل عمل کې ظالم غل بے ایمان اگر زمون کوسه ته کپڑے والا را دا سمې چوکته ما سنر خدای کړه وی جی ډیر ګران دا جیوه دغه دا امریکانای کپڑا شپږ سروي روپے ګاس مړه ومینو چې ومینو خیر خوزول را خوزول مې په خدای باور وکي چې اخر کې می کلمه چې په 13 کې ویل روسي کپڑا د 50 روپے غز راته پریوتی دا په 12 پیسې درک یو د بل د پاسه حرامیان دي کنه یو د بل د پاسه نو دا خدای په ځای پیجندلی دي کنه ما ته وی امریکانای د عثمان مللو جوړ امریکانای دا او روسي زنانه چیټ غوندیو او لسو لمرا وستو چې په لس مې پیاله دې که پیاله دې پسو ده دا جی دویشت ته خوځوره شپږو روپو ته بیراو ته وایي چې داسې دروغجن او بېایمانه قوم دغه حال به صحیح دغه انجام به صحیح بغي به آسماني عذاب نه نازلي نو دې وجنه په قربانو نه خلاصېږي ګډانم واغستو کمې خو کې واغستو خبره د دیانت او د ایمان او خبره د انساني همدردۍ ده او د انساني درد ده نن د ملک نه انساني درد وته ده نو الله دې امان راکړي او خدای دې رحم کوي او خدای دې ملک کې په صحیح معنو کې دین پیدا کړي کینی دا به تباشي دا به غرق شي که ایران غوندې سره دا عمل خدای کولی شي نو دا عمل خدای کروس غوندې سره دا عمل خدای کولی شي که چین غوندې سره دا عمل خدای کولی شي که امریکې غوندې کې زلزلې خدای راولي او زرګونه پې تباه کولی شي نو پاکستان باندې هم راوستی شي نو خدای ته رجوع شي خدای سره رابطه او تعلق پیدا کوي په صحیح معنو کې دین خپل پیشه وګرځوئ انسانی درد پړ کې پیدا کوي انسانی درد نو عزیزانو عرض داو چې قربانای خبره خو څه کافی پاتې شوې قربانی به کوي د خاریو خلق د اختر نه مانځه نه رست میخا غوی اوخ وغیرہ کې او قسم شریکې دی شي شپغم کې دی شي سلورم کې دی شي دوم کې دی شي جو طاق پکې خبري نشتا وو نه کم او یو دوا درې سلور پنځه شپږ وو دا ټول پکې کې دی شي ګډوري کې دویم سړی شریکې دی نشي یو به چيله وغیرہ دې کې یو کس د اختر مانځه نه رستو به قرباني کوي که د اختر مانځه نه مخکې چا وکړه نو قرباني نه کیږي دویمه دا چې د قربانۍ سرمنی چې دي دې دپاره شرط دا دی چې مسکین ته به ورکړي که دا سرمن دې قصاب لا د ګډوري دا لالولو په یوس کې ورکړه نو دا قرباني به دې نه کیږي سرمن به په یوس کې ده غریب له به ورکړي عام طور امامان چې دي دا غریبان او دې کال کې د سرمنو تناستی یا سرسایو تناستی نور د امامانو څخه زمونږ دا جمعات چې ده نو د امام زمونږ د امام 15000 روپے تنخواه ده د دې جمعات امام راکه 15 نیم سو کوي ته پوه شو بل ورځ مې دلته چڼي نه تاسو کوم الکا وظیفه ز پوزیشن ده ماته وی بازي کورونو ته ورشمه پروټای ناستی او ماته وی چې معاف کنيشتا ناستی خوري تاسو خیال راغی نو عام امامان چې دي اغا اس یو خدا سربه امامان دي کنا چا چې اوقاف وزیرانو سره لین دیني
کاغیله چا سرمن ورکړه نو قربانی نه کیږي. زما په خبرو پوهیږئ؟ غټ سرب مولالا که چا سرمن ورکړه نو کور دا پلار مران دی. او خوار معاملہ غریب معاملہ چې داغه ایس ذریعہ آمدن نه کال 12 میاشتې نو هغه د کور نکړه نو بیا د قربانی نه کی ورکه به مغله. په دې ورځو کې د سیاسي خلکوم د قربانۍ سرمنو لدامونه غړولي. خیال امراغه دلته یو سیاسي ډله د جماعت اسلامي ورته وي نو هغه هم وي د قربانۍ سرمنې مونږ لا راځوي. د تاسو له سره درکې د خدای بندګا تاسو نه وړي دا د دنیا خواران غریبان مسکینان یتیمان کونډه رنډه ته د غي حق دی کده سیاسي ډلو حق دی. نو دی وجنا قربانه سرمن با خوار غریب که امام خواری اغلب ورته بل په دې مې پوي کوي چې چا میاشت د سپش پلي دلې اسی هم پښتنو لغو زما غوګونه وپړ چې اختر کله د اسمان ته مقتلین دي چې د میاشت. بیان د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه متعلق صرف دمره ده چې علماء په منځ کې په دوو خبرو کې لږ اختلاف دی. یو دا چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استادان څومره او دویمه دا چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تابعی او کنا. بدا دو خبرې نن ستاسو مخ کې عرض کوم. عزیزانو علماء ټول پدې طرف باندې دي چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استادان چې دي هغه 112 امام سے رحمت اللہ علیہ دا 112 استادانو نه سبق ویلے چې په هغه استادانو کې یو امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ هم امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا هغه امام دے چې کوم متعلق اس شیعہ لگیا دی او فقہ جعفریہ چغی وہی. نو عزیزانو عرض داو چې مونږه د فقہ حنفی چغی وہو او شیعہ چی دی هغه د فقہ جعفریہ چغی وہی. نو کپ فقہ جعفریہ و فقہ حنفی کے اختلاف ہوئی نو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خدا فقہ میں امام جعفر صادق نزدہ کرے وا نو بیا ولی د امام جعفر صادق فقہ جدا دا او د امام ابو حنیفہ فقہ جدا دا. خبر ادا نه ده. خبر دادا چې دا چرته ثابت نه ده چې امام جعفر صادق په خپل لاس باندې د فقه د کم کتاب تصنیف کړي. دا فقه جعفریہ چې دا یو نیم سل کال رستو د امام جعفر صادق د وفات نا یو نیم سل کال رستو دا د شیعو ملیانو تدوین کړي.
نو د شیعه مولا خو بیا خپل خوخه ده چې هر څه پکې لیکلي دی هغه لیکلي ځکه چې مولیانو په هر زمانه کې د خپل مذاق مطابق لته خوالی دي کړ قرآن کې راځي ويل للذين يكتبون بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله هلاکت وی د هغه لاسونو د پاره چې دی لیکلو کی او بیا وایي چې دا د خدای کلام دا د يهودو د علماو په حق کې خدای پاک ویلي دي چې غریب په خپل لاس لیکل وکړه او قوم ته به یو شی پیش کړ چې دا د خدای کلام نو الله وی چې ویل هلاکت او تبعی دی وی بعض مفسرین وایي چې ویل دا هغه کنده د په جهنم کې چې هر ورځ جهنم هم او یا کرته د دې کندې نه امان غواړي لکه قرآن کې راځي کم سورت ته ویل یومئذ للمکذبین مرسلات ما خو تاسو ته خوندم نشته په دې صورت کې وګوره ډک دی ویل یومئذ للمکذبین الله وی په دغه ورځ به د دروغجنو د پاره ویل کندوي کم خلق چې دروغ وای او د دروغ وعده کوي د دغه خلقو د پاره به ویل کندوي دروغ خور ته پته چې دا کار ز کول نشم او دروغ الله دې امان راکړي چې د پاکستان دا منبران به په کومه کنده کې پراته دا به د ویل نام ورپسې سختي ځکه چې هر منبر دې قوم ته مخامخ راغله ده نو ورته ویلي دي چې رونو زبداو کوم دې کې دوه نقصان دي یو نقصان پکې دا دی چې زبداو کوم دا دبی ہوئی زبان سره د خدای دعوه ده زبداو تاسو کې تاسو شي تبسو کې نو یو دا چې دا دبی ہوئی زبان سره د خدای دعوه ده دویمه دا چې دته پته ده چې زه هیڅ نشم کوله او دا بدبخت قوم په دې باندې دوکه کوي نو ویل یومئذ للمکذبین الله وی دغه دروغجنو د پاره با ویل کندای په جهنم کې چې د چانه ار ورځ جهنمم او یا کرته امان غواړي نو عزیزانو عرض میں داو چې امام جعفر صادق رحمت الله علیه چې د لاس د فقه تصنیف شتنه 150 کال رستو دا فقه جعفریه چې اوس شیعه وایي چې مونږ بم په پاکستان کې د فقه جعفریه نفاذ غواړو اوس پاکستان خو د حکمرانو د لاس اډو سملک پاتې نه ده سملک پاتې نشو کینی دوی ته ویل پکار دي چې الکه د ملک قانون خو بداغه چای چې د چا اکثریت اکثریت د احناف ده تاسو په وړو کې مال گئے نو تاسو څنګه وایي چې مونږ په پاکستان کې د فقه جعفریه نفاذ غواړو او هغه د پاره جلوسونه او جلسې کوي خو سړی نشتا ملک نشتا زور نشتا قوت نشتا کم ملکونو کې چې زور او قوت ته هغه ملکونو کې دا خلق اوسېږي ال تکلف نشي کوي خدا ملک نه دی
नो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह 112 उस्तादान। द्वेमा खबर दादा چې د څومره لوی علم مالکو د دې اندازه علما لګولش. عزیزانو د اسیو د قیاس درته وایم، نور فقهي جزئیات خو زه تاسو په پویول نشم. ابن ابي ليلى د بادشاہ قاضیو او یو کیس ورته راغی چې صاحب یو سلور کسه ناستو او مار راغی، مار په دې یو کس داسې مار ورخته د ځان نه لړکو په دې دویم ورو غورځېدو، د دویم ځان نه چې لړکو په دې دریم ورو غورځېدو، د دریم چې ځان نه لړکو په دې سلورم ورو غورځېدو، دا سلورم یې وچی چلو مړ شو. دا یو مقدمه راغله ابن ابي ليلى ته. نو ابن ابي ليلى ته اوس دا فیصله کول دي چې دا مړی چې مارو چې چلو د دې مار چون کی دیت بسوک ورکي په دې درو کې تاوان بدل دی مړی څوک ورکي، ځکه چې دا هو قتل خطا ده او قتل خطا کی دیت ورکول ضروری وي. نو د دې دیت به دې درو کې څوک ورکي. ابن ابي ليلى فیصله ورکړه چې دا ړومبنه سړی چې په چا مار ورختلو او د پاغه ورو غورځیدو، نو دا معاملې د دنه شروع وا، نو تاوان به دا ړومبنه سړی ورکي. نو ابن ابي ليلى د بادشاہ قاضیو خلقو من لړومبي سړی نه تاوان واغسو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته دا مسله پیش و چې صاحب داسې یو کیس شوی او ابن ابي ليلى دا فیصله وکړه. امام صاحب وی چې الله دې رحم وکي په ابن ابي ليلى باندې، دا فیصله 14 سنه غلطه کړې. خبره داسې نه ده. اوس دا قیاس دی. اوس قیاس د علماء یو د داسې علماء لکه ابو حنیفه ګوره زما د لاس ته ګورئ. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی چې مار چراغ او په دې ړومبي سړی وروختو او د ځان نه لړکو په دې دویم وروختو، نو دا دویم یې وچی چلو که بچ شو. تاسو وایي بچ شو. امام صاحب وی چې دا دویم بچ شو، نو دا ړومبنی سړی خلاص شو. ته چې په چا ور غورځولې وا بچ شو، چې بچ شو نو دی خلاص شو. د دویم چې ورو غورځولو په دې دریم باندې، نو دا دریم بچ شو که وچی چلو بچ شو، نو دا دویم هم خلاص شو. ٹھیک شو، ځکه چې د دې په عمل خو یو بلو نه چې چلی شو، نو دا دوه خلاص شو. خبره په دا او په ده کې ده. دې سړي چې په دې ورو غورځولو دا یې وچی چلو، اوس مجرم دا دریم دی. مجرم دریم هم اله دی چې اوس به دا کتی شي چې د دریم چې په دې څلورم سړي مار ورو غورځولو، نو دا څلورم یې په هغه ټکي وخوړو او که څه سات پسې وخوړو. نو امام صاحب وی چې که دې دریم سړي چې په څلورم مار ور غورځولی دی که په ټکي خوړلی خو تاوان په دې دریم دی، او که څه سات پسې خوړلی نو دا دریم هم خلاص دی. د دې څلورم خپله سستی وه، ده به هم ځان نه ټېله کړی وی. ما په دې خبره پوه شو؟ دا قیاسو د امام ابو حنیفه رحمت الله. ابن ابي ليلى ته چې خبره ورله چې امام صاحب خو داسې ووی، ابن ابي ليلى بادشاہ ته رپورټ وکړو چې دا امام ابو حنیفه چې وینو زه فیصله نه کوم، زه فیصله وکم، او دی وی چې د پکې دا غلطي کړې ده. د بادشاہ راوغوښتو چې یا به زما قاضي کېږي او یا د جیل ته اچو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وی چې
قاضي کېده خو ښه کار دی، لوی منصب به زما لاس کې راشي، خو ما د بادشاه قاضي توب ته د پیغمبر یو حدیث نه پریدي، یو حدیث را پورې نښتی دی، عامې نه پریدي چې زه قاضي شم. نو بادشاه ورته ویل چې کوم حدیث دی؟ ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې څوک د قوم مشر او د قوم قاضي شي ذبح بغیر سکین، هغه حلال کړی شي بغیر د چړې نه. نو زه قضا ستا ځکه نه قبلوم چې د پیغمبر دا حدیث مې ستا قضا ته نه پرېږدي. کم سړی چې د قوم مشر شي بې تیغه حلال کړی شي، څه شی شي؟ بې تیغه حلال کړی شي. په پاکستان کې د قوم مشران وګورئ، بې تیغه حلال څه چې کورونه یې د هغه پلار او د نیکونو مران دي ورپسې. تاسو وګورئ کوم چې د قوم مشران دي خپل کور جوړئ که د قوم کورونه جوړئ. په دې اختر کې مولید د اختر نه یو ورځ دوه ورځې مخکې سره باټینګن په 15 روپۍ کیلو، لکه په دې ستندر پریوت. ویجی دا په اختر کې به غوښو کې خلک اچي. نو په دې قوم باندې سخو خدای یو شعر اغله چې قربانی به کوي ساروی بالا لوي. نو ساروی کا پمه خلاص کدي نو یو لزرا کا پغوا لاس کدي نو 9000 او په ګډورګي باندې لاس کدي نو 3.5 زرا. یو ګډوري والا مې راوغخت مالک په سوده ویلې 3 زرا مال په سر درته ډکه एकदम او 200 روپے ګټه درکو چې په سوده اغسته رښتیا وایا او 200 روپے ګټه وایا. وای ویل دا کار ما په عمر کې نه دی. نو خیال مو دې ګډورو والا ته دا الله په عظیم قهر گرفتار ټول او رس په دې سرک او په دغه ګرمای غز غز جبه بیراوتی وی او په دې سرکونو دا لس پنځل سورځي بیړی تباش. دام عذاب چې الله په دوی نازل کړي. نو هغه ګډوري امزان سره د خدای په قهر اخته کړي، دمره دمره جبه بیراوتی وی او راخکل د سړی د زوی حکومت شي. تعذیب د حیوان دام په اسلام کې حرام دی. حیوان سره زیاته کول دام ناروا دي. څوک چې زیاته کوي نو اسلامی نقطه نظر سره هغه ته سزا ورکړل کیږي چې تا د حیوان سره زیاته ولیو. نو ګډوري په 3.5 زره او په 3 زره او پلانې نو ګټ قربانی مو کوي. بل طرف ته پیسېبا سره باټینګن په 15 روپۍ کیلو شو چې قربانی خو به وکي چې به او خم نه خوري سم کنه. نو یو رنگ نه دی چې الله په کې تاسو رانی ولي، یو رنگ نه دی. بیگا چې دا غړزار شو د طوفان مال خبره جوړه شو خو بیا خیر شو. تماشی به کوي د ځان ان شاء الله العزیز. خپل رام توبونو نه خدا قوم منی کیږي نه. دا حرام ابن حرام، دا د پلیت نطفه پیدا رزیل قوم سبئی ادرے گئی د میوزک سنټر او د دکانونو سره او بیا د دې رزیل قوم دا وی سی آرونه وګورئ چې ورته را چلیږي چې ټوله شپه د جمعې په شپه کتلي دا د سټمارو زامنو را پوګه کړي وي او ټوله شپه ښځو نرو وی سی آر کتلي.
تماشې به تماشا کوي. یو جمعې په سهار یو دکان سره ودرېږئ او وګورئ چې دا د شاخه تاخه زامن په اوږه کړی کپړه یې تاو کړي پټې را روان کړي او وردننه باسي. نو ستا په ملک کې د جمعې هغه تبرک جمعې چوټي خدای دې کور روان کړي دا هغه چا چې دا د جمعې چوټي کړي خدای دې بیړي غرق کړي. دې رسولو ته د جمعې چوټي پکار ده. دا خو د پیرنګي پرکټي دي دوی له مغه د اتوار چوټي پکار ده کنه ده. دا کوم اصل د دې قابل دي چې دې ته د جمعې چوټي کوي. جمعې چوټي خو هغه قوم له پکار ده چې شپم په عبادت کې تیرا کی او د ورځې مې عبادت کوي. چرته د سړیتوب په ځای کې ناس پاس دي. دې کوم اصل ته د جمعې چوټي پکار. نو که زما سا آواز کې زور او لاس کې زور راغې په پاکستان کې به مانه د جمعې چوټي څوک نه کی ځکه چې ما دا قوم پیژندلې. که دا د سړي زامن وې د دوی به دوه ښځې مشرانې یو هم نه د دوه دي مبارک هم شه. دا د سړي زامن لورې لاسکه د مور نه دی خدای ما خبره وه په شرمونو پټ. بل ورځ چا خبره کوله عمرې ته تللی وم یو دکاندار راته وایي چې انت منین مال چې نه پوهېږم. بل یو سړی ور سره ولاړ و هغه وایي چې د کوم ځای ما ورته ویل چې پاکستان. وی راته وایي چې روح حرام ابن حرام روح زرک شارانی. مال چې ما څه چل کړی څه مې دا نه پټ کړه هلکه ته ورته پوښتنه وکړه. وی ځئ رکشئ تاسو کې سړی نه و چې ښځه مشره کړې. دی پوس پرې کړي قوم. مونږ خوله ملیان پکې پاکستان کې کینی امام صاحب داسې و پلانې داسې په آرام کینی. امام صاحب داسې نو دا موجوده حالات څنګه دي په ټپ وړاندې شي. دا موجوده حالات څنګه دي موجوده د وخت مقتضیات څه دي. امام صاحب خو 1400 کاله وشو مخکې تیر شوی. خبره دا وه چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بادشاہ ته وی چې ما د پیغمبر یو حدیث نه پریدي چې زه د قوم مشر شم. پیغمبر ویلی دی څوک چې د قوم مشر شي ذبح بغیر سکین هغه بې تیغه حلال کړی شي. بې تیغه نو زه ځان بې تیغه نه حلالوم زه د قوم قضا او مشري نه کوم. واغستو په جیل کې واچولو او په جیل کې ور سره داسې عمل وکړو چې هغه په جیل کې وفات شو. نو عرض میں داو چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تابعی صحابی چاته وای چې پیغمبر لیدلې. تابعی چاته وای چې هغه صحابی لیدلې. علما لیکي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه 72 صحابه لیدلې. 72 صحابه. علما لیکي چې په دې کې دا شرط نشتا چې په نابالغ توپ کې نابالغ معصوم پیغمبر لیدلې نو هغه د صحابه رتبه ده او نابالغ معصوم صحابي ولیدو نو داغه هم د تابعی رتبه ده. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه 72 صحابه لیدلې. لہذا امام ابو حنیفه تابعی ده. په دې تابعی توپ کې فائدہ صدا فائدہ صدا فائدہ پیغمبر ویلې ده چې خیر القرون قرنی بهتره په زمانو کې زمانہ ده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زمانہ چرته وا یا چرته پیدا بشي. پیغمبر وی خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم. نو بهتره په زمانو کې زمانہ ده چې هغه د صحابه دور ده. ثم الذين يلونهم بیا هغه زمانہ بهتره ده چې کما زمانه ته نږدې ده. نو د زمانه ته نږدې بیا د تابعین زمانہ ده. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دغه حدیث لاندې
द पैगंबर पता का साथ के दे छे खैरुल कुरूनी करनी सुम्मा लजीन यलूनहुम